ګرانو لیدونکو، السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د مایکروسافت اکسل 2019 فنکشن او فارمولو د کلاس د 12مې ورځې درس ته خراغ لاست. د نن په درس کې په ویک ډے او ویک نم فنکشن باندې کار کوو. دې دپاره زه راځم بیا مایکروسافت اکسل ته. اولین فنکشن چې موږ په هغه باندې کار کوو هغه ویک ډے فنکشن ده. ویک ڈے فنکشن چې دی موږ ته آئیډینټیفای کوي ڈے آف دا ویک. که چیرې یو تاریخ دلته موږ لیکو، مثلا د لسمې میاشتې لسم تاریخ 2020 کال، او غواړو معلوم کړو چې دغه تاریخ چې ما لیکلی، یعنی دغه شلم یا لسم تاریخ چې ما هلته لیکلی دی، دا د هفتې کومه ورځ راځي؟ اوله ورځ ده، درېیمه ورځ ده، څلورمه ورځ ده، پنځمه ورځ ده. نو که چیرې تاسو غواړئ دا پیدا کړئ، نو دا د ویک ڈے فنکشن په واسطه باندې کیږي. یا په همدې شکل بل تاریخ ته لیکلی دا اولې میاشتې پنځم تاریخ. اوس دا پنځم تاریخ چې دی، دا د هفتې کومه ورځ راځي؟ اوله ورځ راځي، دویمه ورځ راځي، درېیمه کومه ورځ راځي؟ یو چیز ته متوجه اوسئ چې د هفتې اوله ورځ چې دغه سنډے یکشنبې د هفتې اوله ورځ حسابیږي. نو کمپیوټر هم چې حساب کوي د همغه سنډے یا د یکشنبې نه چې دی دا حساب کوي. مثلا زلته راځم، دلته راځم د کمپیوټر تاریخ ته، ګورم چې سنډے په کوم تاریخ باندې ده. نن څلورم تاریخ دی د اکتوبر د 2020 کال، او نن ورځ چې دی سنډے، یعنی یکشنبه ده. زه څه کوم، د نن تاریخ دلته لیکم، راځم دلته لیکم چې د اکتوبر څلورم تاریخ 2020 کال دی. انټر مې کلک کړ. په همدې شکل باندې دا تاریخ مې داسې ډرک یا مې کاپي کړ تر دیزي پورې، دغه قسمت پورې چې تقریبا تر لسم تاریخ پورې مې دا تاریخ څه کړ کاپي کړ. یو دوه درې څلور پنځه شپږ اووه ورځې مکمل تاریخ راغی. اوس تا که چیرې زه وغواړم چې معلوم کړم چې دا تاریخ د هفتې، دا څلورم تاریخ د هفتې کومه ورځ راځي، د هفتې اوله ورځ ده، دویمه ده، درېیمه ده، یعنی ټو آیډینټیفای ډے آف دا ویک وی یوز ویک ڈے فنکشن. که چیرې غواړئ تاسو د هفتې ورځ آیډینټیفای کړئ، مشخص کړئ، معلوم کړئ چې دا کومه د هفتې کومه ورځ ده، نو دې دپاره موږ ویک ڈے فنکشن استعمالو. دلته زه راغلم لیکم مساوي ویک ڈے. ویک ڈے مې چې کله ولیکه قوس شروع، دغه نه وروسته زه هغه سیریل نمبر یا هغه تاریخ انتخابومه، او دغه نه وروسته قوس بندومه. کله مې چې قوس بند کړه، انټر باندې کلک کومه، نو تاسو وګورئ ماته وایي دا د هفتې اوله ورځ ده، او د هفتې اوله ورځ کومه ورځ یې؟ یکشنبې ورځ. که په همدې شکل باندې وغواړم چې دا فنکشن لاندې نور هم تطبیق شي، دا فنکشن مې سلیکټ کړ تر اخیره پورې، او کنټرول ډی باندې مې کلک کړ، تاسو وګورئ ماته وایي دا د هفتې دویمه ورځ ده، دا د هفتې درېیمه ورځ ده، دا څلورمه، دا پنځمه، دا شپږمه، او دا اومه. اوس که چیرې زه دا تاریخ انتخاب کړم، دلته دا فارمټ ورته بدل کړم، دلته فارمټ کې ورته لانګ ډیټ انتخاب کړم، تاسو وګورئ چې څه تفاوت په دې کې راځي. نو دا فارمټ مې چې بدل کړ، دلته چون دا نه صحیح کېږي، په دې شکل باندې دا ښي ماته ډبل کلک کوم دې باندې چې دا د کالم اندازه زیاته شي. تاسو وګورئ ماته وایي دا څلورم تاریخ د اکتوبر چې دا د هفتې یکشنبې ورځ راځي، سنډے، او دا یکشنبې ورځ چې دی د هفتې اوله ورځ ده، د کمپیوټر په اساس باندې، صحیح ده، د انګلیسي په اساس باندې. او منډے چې دا چې دی دویمه ورځ راځي، ټیوزډے درېیمه راځي، وینزډے دا څلورمه راځي، او تھرزڈے، فرائیڈے، همداسې سچرډے، یس، او سچرډے. نو په همدې شکل باندې تاسو وګورئ ماته ټولې ورځې ښیي. که چیرې زه دا تاریخ بدل کړم دلته، صحیح ده، تاریخ مې بدل کړم، مثلا د دې څلورم په ځای مې پنځم ورته ولیکو، نو ماته وایي چې دا د هفتې دویمه ورځ ده. هلته تاسو وګورئ بدلیږي. یو طریقه خو دا وه چې که چیرې تاسو وغواړئ چې د هفتې ورځ معلوم کړئ چې دغه تاریخ د هفتې کومه ورځ ده، مثلا اوله ورځ ده، دویمه ورځ، درېیمه ورځ. بل دلته په دې تاریخ کې ستاسو پام و، نو هغه د هفتې اوله ورځ فکس معلومه وه، سنډے د هفتې اوله ورځ ده. نو زموږ ستاسو په اصولو باندې په افغانستان کې شنبې د هفتې اوله ورځ ده، ځکه پنجشنبې جمعه چې دی زیاتره ځایونو کې رخصت وي. که پنجشنبې جمعې نه وي، خو جمعه خو سل فیصده ده، صحیح ده، جمعې پر ورځ رخصت وي. نو هفته چې شروع کیږي د شنبې نه شروع کیږي. اوس که چیرې تاسو مشخص کړئ ورته چې مثلا زموږ د هفتې ورځ چې دی د شنبې نه شروع کیږي، کاري ورځ چې دی، نو دغه په اساس که چیرې تاسو وغواړئ چې معلوم کړئ، نو زه څه کوم، بیا دلته راځم لیکمه د لسمې میاشتې څلورم تاریخ 2020 کال، صحیح شوه، او همدا مې څه کو کاپي مې کلاندې تر دیزي پورې مې راوستو.
صحیح شو تر لسم تاریخ پورې. اوس زه څه کوم، زه کمپیوټر ته وایم چې وروره زمون ملک کې د هفتې ورځ چې ده، یعنې د هفتې اوله ورځ چې ده هغه شنبې ده، یک شنبې نه ده. په دې کې که تاسو پام کړی یک شنبې حساب کړه، نو څه کوم زه بیا راځم لیکم مساوي ویک ډے میں ورته ولیکه، قوس میں شروع کو، نمبر میں ورته انتخاب کو، دغه نه وروسته کاما وګوره دلته سنټیکس کې تاسو ته ښیي. کامم چې کله ولیکله تاسو ته وایي چې وروره تاسو هفته د کم ورځ نه تر کم ورځ پورې حسابوئ، د سنډے نه تر سچرډے پورې دا حسابوئ، که نه د منډے نه تر سنډے پورې حسابوئ. زه ورته وایم چې نه، زمونږ هفته چې شروع کیږي د سچرډے ټو فرایډے، ټرو فرایډے د هفتې نه وخله تر جمعې پورې، دا زمونږ چی ده هغه کاری هفته ده. یعنی زمونږ هفته چې شروع کیږي د کار په اساس باندې د شنبې نه شروع کیږي. دا مې ورته انتخاب کړ، ډبل کلیک مې په دې وکړو، نو هغه کوډ دلته راځي او هغه نه وروسته به تاسو قوس بند کړي. زه چې کله کلیک وکړم، انټر په دې باندې کلیک وکړم، نو ما ته وګورئ، ما ته وایي چې دا د هفتې اومه ورځ راځي، ځکه نو وبخښئ دویمه ورځ راځي، د سنډے د هفتې دویمه ورځ راځي. نو دلته ماته جواب راکوي چې دا څلورم تاریخ چې دی دا د هفتې دویمه ورځ راځي، ځکه چې موږ هغه انتخاب کړې وه سچرډے د هفتې اول ورځ انتخاب کړې وه، او په دې تاریخ کې سچرډے کم و ده، دا اووم تاریخ چې دی دا باید اول ته بدل شي. نو زه څه کوم، دا لاندې داسې سلیک کوم او کنټرول ډی باندې کلیک کوم، نو تاسو وګورئ دا سچرډے چې دی دا اووم تاریخ دا اول ته بدل شو، او هغه اول تاریخ چې و چې سنډے شنبې و هغه دویم ته بدل شو. بیا هم تاسو کولای شئ چې دا سلیک کېدلته راشي لانګ ډیټ فارمټ ورته انتخاب کړئ. هدف مې د دې نه دا و که چیرې تاسو وغواړئ چې د هفتې ورځې معلوم کړي، چې مثلا دغه تاریخ د هفتې کومه ورځ ده، اوله ورځ ده، دویمه ورځ ده، درېیمه ورځ ده، څلورمه ورځ ده، او که اومه ورځ ده، او یو هفته چې ده څو ورځې ده، اووه ورځې ده. نو دا د اوو ورځو په اساس باندې موږ ته هغه د ورځ معلوموي چې دا د هفتې کومه ورځ ده. دا یو مسله. راځو دوی خواته بل فنکشن چې موږ سره ده، هغه ویک نمبر نم یا نمبر فنکشن ده. دا څه کوي؟ دا ویک نم یا نمبر فنکشن چې دی ریټرن د ویک نمبر ان ایئر. که چیرې تاسو یو تاریخ ولیکئ، مثلا زه لیکم د لسمې میاشتې لسم تاریخ 2020، زه که وغواړم چې معلوم کړم چې وروره دغه تاریخ چې دا ما لیکلی چې لسم تاریخ د لسمې میاشتې 2020 کال، دا د دې 2020 کال سویمه هفته ده، اوله هفته ده، لسم هفته ده، شلم هفته ده، دیرشم هفته ده، کمه هفته ده. نو د دې دپاره که چیرې موږ غواړو دا معلوم کړو د ویک نم فنکشن څخه کار اخلو، زه راځم څه کومه، زه راځم دلته بره ځمه، دا میاشتې بدلومه، جنوري میاشت ته ځمه. تاسو وګورئ جنوري میاشت ته راغلمه، جنوري میاشت چې دی د کم تاریخ نه شروع کیږي، د اول نه شروع د جنوري میاشت اول دویم دریم دا چې دی تر دریم دا ته په اول هفته کې راځي، صحیح شوه، او څلورم پنځم شپږم اووم دا چې دی په بل هفته کې راځي. نو زه څه کوم، دلته راځم لیکمه، لیکم چې د اولې میاشتې اولې میاشتې څلورم دریم تاریخ 2020 کال، صحیح شو، یو تاریخ مې ورته ولیکم. زه غواړم چې معلوم کوم چې دغه تاریخ ما لیکلی دا د 2020 کال په سویم هفته کې راځي، یعنې دا اول هفته ده د 2020 کال، دغه تاریخ دریم تاریخ، دویم هفته ده، څلورمه ده، سویمه ده. نو دې پاره زه راځم لیکم مساوي ویک نم مې ورته واخیستو، دغه نه وروسته قوس شروع، او دلته مې څه ورته انتخاب کړه، هغه تاریخ مې انتخاب کړه. کله چې تاسو تاریخ انتخاب کړه، قوس مې بند کړه، انټر کلیک مې ماته وایي دا د 2020 دا تاریخ شې د 2020 په اول هفته کې راغلی دی، یا په اول هفته کې حسابېږي. که چیرې زه دلته ولیکم چې پنځم تاریخ مې ورته ولیکه، کله چې انټر باندې کلیک کړمه، نو پنځم تاریخ په کوم هفته کې راځي؟ په دویم هفته کې. تاسو راځئ دلته کمپیوټر ته، راځئ جنوري ته راځمه، جنوري مې ورته انتخاب کړه. نو څو ګورې، پنځم تاریخ یک شنبې ده، یک شنبې په دویم هفته کې راځي. که چیرې څلورم ورته ولیکمه دلته، دا مې ورته څلورم کړه، څلورم کې انټر کلیک کړم، بیا اول راځي، ځکه چې په د کمپیوټر په اساس باندې په عیسوي تاریخ کې چې دی هفته چې شروع کیږي، ما مخکې هم تاسو ته ویلی دلته د یکشنبې په ورځ باندې، د یکشنبې ورځ چې دا د هفتې اوله ورځ ده. نو دا چې دلته دا څلورم تاریخ دا شنبې راځي، د جنوري شنبې راځي، نو شنبې چې ده په د جمعې نه واخله، وبخښئ د شنبې هغه نه یکشنبې نه واخله تر هغه پورې شنبې پورې، دا چې دی یو هفته، یوه کاري هفته ده. نو هدف زما دا دی څلورم تاریخ چې دا شنبې ده، او شنبې چې دی د اول هفتې پورې ارتباط لري، دویم هفتې پورې ارتباط نه لري. که چیرې زه پنځم تاریخ کوم چې یک شنبې کیږي، در وګوره دلته میاشت هفته ماته ښیي چې دا تاریخ په کمې هفتې پورې ارتباط لري، وایي دا دویم هفتې پورې ارتباط لري. تر
لسم تاریخ پورې کچیر زولې کوم لسم تاریخ مې ولیک بیا هم دویم هفته پورې ارتباط لري، کچیر ز دیار لسم تاریخ ولیکم نو ماته وای چې دیار لسم تاریخ د 2020 کال دریم هفته پورې ارتباط لري. تاسو راځي دلته وګورئ، زی بیا غواړم چې دا تاسو ته عملی وخیمه. دا د جنوري مې انتخاب کړه، جنوري کې دیار لسم تاریخ زه انتخابوم. دیار لسم تاریخ وګورئ، دا اول هفته شوه تر دیز پورې، دا دویم هفته شوه تر یولسم تاریخ پورې دویم هفته رسید، او ورپسې دولسم او دیارلسم دا په کوم هفته کې راځي؟ دا په دریم هفته کې راځي. نو که چیرې زه دا دولسم کوم دا تاریخ دا دام دولسم کو، نو بیا هم وګورئ تاسو دریم هفته را، که چیرې یولسم کوم بیا چون شنبې ورځ راځي نو بیرته دویم هفته ته انتقالیږي. نو دا و دوستانو موږ سره د ویک نم فنکشن د استعمال طریقه چې څنګه تاسو د دې فنکشن څخه استفاده کوئ. او که چیرې تاسو لکه د دې غونډې تاسو وغواړئ چې هغه ورځ معلوم کړئ چې مشخص کړئ چې مثلا زمونږ د هفتې ورځ د شنبې نه شروع کیږي، دلته که تاسو پام کړئ دا یک شنبې حسابوي. که چیرې تاسو دا وغواړئ بدل کړئ، بدلولی شئ دلته بیا راشئ دې فنکشن کې، بدلته یو کامه ولیکئ او د کامې نه وروسته به تاسو انتخاب کړئ چې ستاسو د هفتې ورځ په کومه ورځ باندې شروع کیږي، مثلا فرایډی ده، سچرډی ده، سنډی ده، منډی ده، کومه ورځ دغه ورته انتخابولی شئ. نو په نورمال شکل باندې د هفتې ورځ چې دی، د هفتې اوله ورځ چې ده، دغه سنډی یا شنبې ده. نو دا اوس موږ د نن ورځې درس